تازه خبر د پاکستان ستر محکمه د عمران خان د ازادي دو حکم صادر کړ. د عمران خان نیول کېدل پوز ته ګران تمام شول. د عمران خان په حق له وروستي جزئیات څه دی او د پاکستان ستر محکمه تازه څه ویلي؟ ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د پاکستان ستر محکمه د عمران خان نیول کېدل ناقانونه وبلل او په یو ساعت کې محکمې ته د هغه د حاضرولو امر وکړ. د احتساب ملي ادارې چې عمران خان یې نیولې غوښتنه وکړله چې د خپلو څېړنو لپاره 48 ساعته نور عمران خان په توقیف کې ساتل غواړي، خو محکمې یې غوښتنه رد کړې او تر مازدیګر 4:30 د هغه د حاضرولو پریکړه کړې وه. محکمې همداراز حکم کړی چې د عمران خان د نیول کېدو تصمیم دې بیرته وګرځول یا ریورس شي. د چارو ځینې کارپوهان وایي د محکمې پریکړه په دې معنا ده چې عمران خان به بیرته هغه ځای ته وړل کېږي له کوم ځایه چې نیول شوی و. هغوی زیاتوي دا چې عمران خان محکمې ته د دې قضیې د ضمانت لپاره تللی و او هلته د بایومیټریک پر وخت نیول شوی، نو هماغه پروسه به بیرته له سره کېږي. که چیرې د عمران خان ضمانت وشو بیرته به کور ته ستنېږي، او که یې د اسلام آباد محکمه ضمانت ردوي نو د احتساب ملي اداره به بیرته په قانوني ډول نیسي او بیا به یې محکمې ته وړاندې کوي. له دې وړاندې د اسلام آباد محکمې د عمران خان نیول قانوني بللي وه او تر 8 ورځو د توقیف منظوري ورکړې وه. بلخوا پاکستان کې د پخواني صدر اعظم او تحریک انصاف ګوند مشر عمران خان د نیول کېدو پر ضد لاریونونو کې تر دې دمه 145 پولیسو د ټپي کېدو خبر ورکړل شوی دی. د پاکستاني رسنیو په وینا په لاهور کې 3 شپېته، راولپنډۍ کې 28، فیصل آباد کې 21، اټک کې 10، ګوجرینوالا کې 14، سیالیکوټ کې 15، او میانوالا کې 6 پولیس افسران او مامورین ټپیان شوي دي. ویل کېږي د دې ترڅنګ لاریون کوونکو د پولیسو 6 موټرو ته هم اور اچولی دی. ټول پاکستان کې د پراخه لاریونونو د مخنیوي او وضعیت د کنټرول لپاره خیبر پختونخوا او سند ته پوز لیږل شوی او د اسلام آباد ښار امنیتي کنټرول هم پوز ته ورکول شوی دی.